الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل وقال عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق ومحبة سر درود الشريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم وصل عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم محترم ومكرم شيخ القرآن وشيخ الحديث حضرت مولانا روض محمد صاحب دامت بركاتهم العالية معززين علماء كرام حفاظ عظام قراء كرام او ددی مدرسی بانیان او د بهر نه راغلو میلمنو خصوصا په مدرسه کې د متعلماتو معلمین متعلماتو معلمات او باجیګانو د بهر نه راغلو خویندو میندو دا الله رب العالمین لوی کرم دے لوی رحم دے لوی فضل دے چې یو طرف سنن د جلالین شریف ختم مبارک او بل طرف تا د ناظر بچیانی هغو د الله رب العالمین کلام الله هغه په ناظرې سره ختم کو چا په ترجمې سره ختم کو دا یو ډیره لویه خوشحالي ده د دنیا هم او د آخرت هم د یو ماشوم د ختم سره د یوې متعلمې د ختم مبارک سره د عرش او د فرش مالک دومره خوشحاله دی نن روایاتو کې راځي چې د یو بچي د قرآن ختم وي الله رب العالمین د دې د خوشحالۍ چې دا د الله رب العالمین کلام الله دی دا قرآن د الله خبرې دي د دې قرآن تشریح جلالین شریف د دې قرآن تشریح مختلف تفاسیر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه
نن چې د خپل بچو په ختمونو باندې مور او پلار سم خوشحالي کوي الله دې ورته دنیا کې هم دا خوشحالي نصیب وګرځي او الله رب العالمین دې دې په برکت باندې مونږ ته د آخرت خوشحالي نصیب کړي. نن د زمکه او د اسمان مالک زو تی چې پیدا کړی او ما تا ته اولاد را کړی دی، کور را کړی دی، عزت را کړی دی، لونه را کړی دی، زامن را کړی دی، هغه ذات نن ډیر خوشحاله دی. وای د یو بچی په ختم باندې الله رب العالمین دغه کلی ته، دغه محلې ته، دغه کورونو والو ته څلور زره فرشتې را لیږي. سلور زره فرشتې د برکتونو راوړلو لپاره چې ستا په مال کې برکت وي، ستا اولاد برکتی وي، ستا جایداد برکتی وي، تا ته الله د عزت ژوند درکړي، برکت والا ژوند درکړي، ستا په مال حال کې الله رب العالمین برکات واچوي. دغه فرشتې راځي او زموږ په کورونو کې مبارکباد راکوي. دغه فرشتې د الله د طرف نه راځي. نن په دې کلی کې، په دې کوڅه کوڅه کې، په دې کورونو په دروازو باندې ننوځي او د الله رحمتونه، د الله برکتونه او د الله رحمتونه سرسوي. په دې خبره باندې دې مونږ ټول خوشاله شو. اوس پته نه لګي چې ټولې څومره ماشومان دي چې د هغو ختمونه دي، نو که لس نو دس چاري چالیس هزار فرشتې دي، او که پندره نو سټ هزار فرشتې دي. اوس دغه نسبت سره د جلالې شریف ختم مبارک، دام د قرآن ختم، د ناظرې ختم، دام د قرآن ختم، نو زما محترم و عزتمن و مؤمنان و مسلمانان و دې کې ورته ضرب ورکوي چې نن څومره فرشتې الله رب العالمین دې کلي شیخ جانا ته راولېږلې، د دې په برکت باندې خواوشه علاقه الله رب العالمین منوره کړله. دا ډېره لویه د خوشحالۍ خبره ده. په دې پرفتن دور کې الله رب العالمین زمنګ خویندې، زمنګ میاندې، زمنګ لونه، زمنګ بیبیانې الله رب العالمین خپل کلام تکینولې. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. الله رب العالمین فرمای د دې قران را نازلونکې ذات زیم، دا قران ما را نازل کړی دی. د دنیا کې چې کوم انسانان اسی کی دا پاغو بانے صرف امتحان دے، دا دے قرآن حفاظت کون کے ذات زپ اخپلیم صرف انسانان گورم چی دی سمر محبت سرا. انا نحن نزلنا الذکر، اللہ دا زما ذکر دے، کما یلیق و بشانی ہی سنگ چی دا اللہ دا شان سرا خواہی گی چی سنگ دا اللہ ذکر دے چی اللہ پا کم انداز بانے قرآن ویلے دے. یو زما استا خبری دی، یو زما استاد محبوب خبری دی، یو زما استاد محبوب پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارک دی، او زما محترم و داد الله خبری دی. سن چه دا اللہ دا شان سرخائی گی، کما یلیق و بشانی گی، سن چه زما دا رب زلجلال دا شان سرخائی گی، داد خدای خبری دی. اللہ انا نحنو نزلنا الذکر، او خلقو بشکا منگا دی خبر ذکر، دا دی خپل قرآن، دا دی نازلون کے ذات اللہ رب العالمین فرمائی زیما. صرف یو واو دے، وا دا دی واو نا لاباز مفسرین فرمائی چی دا دی واو نا صرف دنیا کے من مرادیو، صرف دا دی واو نا من مرادیو چی دا انسانان دا سمر حد پوری دا اللہ رب العالمین دا کلام اللہ خیال ساتی، دا غی سمر عزت کئی، سمر ادب کئی، سمر احترام کئی، سمر و تخپل بچو وقف کئی، پا سمر خپل بچو بانی یادئی، دا دید مدرسی سر سمر محبت کئی، دا دید علماء سر محبت کئی، دا دید حفاظ سر سمر محبت کئی، او دا دید معاونین سر سمر محبت کئی. انا نحنو نزلنا الذکر و انا له لحافظون. وی دا یو وو دے دی منز کئی که دلینا مراد دا انسانان دی چی دیو دا دی سر سمرا محبت کی، دا دی دا تحفظ دا پارا دی سمرا رامخی تکی گی. سما محترم و مومنان و مسلمانان، ورن اللہ دا خپل قرآن حفاظت پا خپل گی. یهودو تی نپری دی، نسواراو تی نپری دی، قادیانیانو تی نپری دی، سکانو تی نپری دی، او ہندوانو تی نپری دی، اسرائیلو تی نپری دی، صرف ماو تا اللہ رب العالمین دا خپل قرآن، دا خپل تحفظ
د پاره پرېخه دې چې تاسو مې د قران کې کار کې سمره وسره محبت کې الله دې قران سره زمونږه د زړه د کومې مینه نصیب وګرځي او محترمو د دې په برکت دنیا کې الله مونږ له ژوند راکړې دې د دې په برکت الله رب العالمین مونږ د دنیا کې پیدا کړیو چې مونږ خپل قران سره مینه کړو نبی پاک صلی الله علیه و سلم فرمای اشراف امتی حملۃ القران زماد امت عزت منترین خلق هغره چې دی قران خپل کړی دی سینې سره میراو کړی دی قران سره محبت کوي د قران وینکو سره محبت کوي د قران زده کوونکو سره محبت کوي د قران مدرسې سره محبت کوي د جماعت سره محبت کوي دا خلک کامیاب دي اشراف امتی حملۃ القران واصحاب الليل او الله رب العالمین ته پتا سو کې او خلق عزت منترین خلق هغره چې د شپې را پاسي او درې سلور رکعات تهجد کوي دغه تقوا دغه فرزګاری دغه د الله رب العالمین سره محبت الله دې داتم در مونږ ټول ته نصیب وګرځي د خبره مقصد زما دا او مؤمنانو مسلمانانو چې دا د الله کتاب دی او د الله د کتاب د پاره چې څومره مونږه محبت کوو دغه محبت سره الله رب العالمین په مونږ باندې خپل رحمتونه را نازلې زموږ مشکلات به الله حل کړي او دنیا څه کې دنیا خو پاتې ده د شپېتو کارونو د پنځوستو کارونو چې پس روان انسان نو بیا به څومره زندگی بیا خو د ابد الاباد زندگی لپاره سوچ پکار دی چې هغه نه ختمېدونکې زندگی ده هغه په کربونو لکونو کلونه نه دي بلکې هغه د هغې څه محال نشته دی زما محترمو مؤمنانو مسلمانانو نو د هغه زندگی لپاره الله رب العالمین دنیا کې د انبیاء کرامو علیهم الصلاة والسلام د ټولو سرخیل اخیرانه پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله مبعوث کو او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل انا خاتم النبیین لا نبی بعدی زره ټولو اخیرانه پیغمبر زمانه برستو بل پیغمبر مرضی صحابه عرض کے یا رسول الله صلی الله علیه وسلم استاسو نه دنیا ته ورستو بل پیغمبر مرضی استاسو راولل شوی نظام دا قران به انسانیت ته سوګ رسی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زما د امت علما کرام با د تمام پیغمبرانو د دین وارثان وی انما العلماء ورثه الانبیاء زما د امت علما با د تمام پیغمبرانو د دین وارثان وی دا زما استا بچی زما استا بچی مونږ دینی مدرسې ته راولی وو او الحمدلله دلته علوم دینی زده کی اخیر کال باندې جلالین شریف او بخاری شریف او ترمذی شریف او ابو داود شریف او دغه شان تک مسلم شریف د دې اختتام او شی بیا چادر پوشی کی زما محترم و مؤمنانو مسلمانانو د دین اسلام په دغه شعبه کې الله رب العالمین ډیر کار د نیم امت نه زمن د خویانو میاندو نه غسته دي او د دین خدمت چې خویانو میاندې په کم اخلاص باندې کوي دا مونږ نه رینه دا سینې شو کولې د دوالو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی علیہ السلام نوم سره صلی الله علیه وسلم وای موسم بیان کولو الته مې ویله د نبی علیہ السلام سره دی الله رب العالمین زمنګ مینه محبت نصیب وګرځي الله فرمای ان الله وملائکته او خلقو زستاسو رب د عرش او د فرش مالک یصلون علی النبی زو زما د نور فرشتي او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې من درود لیگو الله ای ځان سره خلق ملي لیکم ځان سره انسانان ملي لیکم څوک ملګری کما چا سره ز خبر او کوم الله اعلان کوي د دنیا خلقو ته خلقو ته نه خلقو ته نه کوي خواص ته کوي یصلون علی النبی یا ایها الذین الله اعلان کوي اے هغه کسانو یا ایها الناس الله اعلان کوي چې د تمامي دنیا خلکو اے يهودو او نصارو او عیسایانو اے اسرائیل او قادیانیانو تاسو په کې داخله نه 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 الله وی زه یو عمل کوم زما د نور فرشتي یو عمل کوي زما سره په دې عمل کې شامل دي الله وی یو سل درې کتابونو کې دا سه آیات ما نه درا لګلې کم آیات چې ما په دې قران کې را لګلې دي چې ان الله و ملائکته بشک زستا سورب او زما د نور فرشتي یصلون علی النبی درود لګو من په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې
الله يا أيها الذين أرسلوا رسولي هواي تلوي آمنوا تلوي يا أيها الذين آمنوا الله ما أتصر خطابي بدي دي من شكر الله هواي الحمد لله الله يا أيها الناس إعلان أنكها يا أيها الذين آمنوا إيد إيمان خواندانو چنن دا جلالين شريف ختم تراغري إيد إيمان خواندانو خواندو چنن دا جلالين شريف أو دا قرآن دا ختمونو ختم تراغري الله موتا تفرمي يا أيها الذين آمنوا إيد إيمان خواندانو ما سرپ دي وزيفة كي شامل شئي صلو تاسم درود لے گئی وسلم تسلیما او زما پا پاک پیغمبر بانے سلام تاسم لے گئی طولو اے صل اللہ علیہ وسلم دس ردا عقیدہ ہم ساتھئی چمن صل اللہ علیہ وسلم اس قول وسلو دا ڈارک دا نبی علیہ السلام روزے اتھر تا ورسیدلو مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ پا فضائل درود شریف کی لکری ری کہ دا ہر درود دا پارا اللہ رب العالمین دا ہر انسان سرا خصوصی فرشتی مقرر کری دی او دا خصوصی فرشتی دا درود ډیر په خسته لباس کې اون غړي او د نبی علیہ السلام روضه اطهر ته پیش کی او نبی علیہ الصلات والسلام د فرشتي د تپوس کې فرشتي سره راوړل اے د دوړو جهان سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د فلان کې زمکینا د شیخ جانا کلینا د خدیجه تل کبرا د مدرسې نا زنانو نارینو پتا سو باندې د درود تو فراولې غلا یو روایت کی راضی مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ لکلی دی چې الله رب العالمین داسې فرشتي مقرر کړي چې دا درود د انسان د خولې نه وځي نو ډاری کې هر شی الله ته ورسي الله رب العالمین علیم بذات الصدور ذات دی الله تعالی ته ذره ذره خبرې پته ده بیا هم د خپل محبت د پاره د دې فرشتو نه تپوس کې فرشتو سم راوړل الہ العالمین ستا په خوږ محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا یو امتی دا یو بچی دا یو بچی په نبی علیہ السلام باندې درود تو فر علی گلی دا الله رب العالمین تو فرمای اے فرشتي د عرش نا دا فرش تیوسا مدینی منورې کې زما د محبوب روضه مبارکه دا په نبی علیہ السلام باندې دا درود پیش کا چې د خپل امتی د پارا زمانہ د مغفرت دعاګانې وغواړي ما محترم مؤمنانو مسلمانانو هغه فرشته د عرش نه هغه درود راوړي او د نبی علیه الصلاۃ والسلام په نبی علیه السلام باندې پیش کی او نبی علیه الصلاۃ والسلام د خپل دغه امتی د پارا د دغه بچی د پارا د الله رب العالمین د مغفرت دعاګانې وغواړي زما محترم مؤمنانو مسلمانانو چې موږ د خپل پاک پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د درود محبت ډیر زیات کوو دا د بیمارو علاج دی دا په کورونو کې د اختلافاتو علاج دی دا په کورونو کې د بیمارو علاج دی دا په کاروبار کې چې برکت نه وي دا د هغې دپاره علاج دی چې څوک ځان له د کم څه دپاره لولي الله رب العالمین به یې د هغه مسلې نه خلاصوي هغه مشکل نه به یې الله وباسي زما محترمو دې باندې دا یو جدا اوږده موضوع ده خو خیر دې طرف ته راځمه خبره مې دا کوله چې نبی علیه السلام وفرمیل انا خاتم النبیین لا نبی بعدی زه له ټولو نه خیره ری پیغمبر ما نه دنیا ته به وروسته بل پیغمبر نه راځي صحابه عرض وکړه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بل پیغمبر نه راځي دا دین به انسانیت ته څوک رسوي نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل زما د امت علما کرام انما العلماء ورثة الانبیاء زما د امت علما دا به د تمامو انبیای کرامو د دین وارثان وي دا د دین وارثان کوم ځای جوړیږي دا په دینی مدرسه کې جوړیږي دا داسې خدیجه تل کبرا مدرسه کې داسې طالبات دي هغه علم شروع کی په شپږ کاله کې هغه ته چادر پوشي وشي بیا هغه عالم جوړ شي هغه بیا عالم جوړ شي چې په دینی مدرسه دار کانو کې د بنینو کې سبق وایي او ای زما محترم مؤمنانو مسلمانانو دا یو خبره یاد وساتئ چې د دین اسلام پرمختګ باندې د ټولو نه زیات خدمات دا زما محترمو دا د مسلمانانو بیبیانو راغلی دي دا د مؤمنانو بیبیانو راغلی دي دا د هغه د نبی علیه الصلاة والسلام د دور د عالماتو راغلی دي هغو د دین خدمات کړی دي خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح مبارک کې چې راغله
زما محترمو نبی کریم علیہ الصلات والسلام باندې تبر راځي. نبی کریم علیہ الصلات والسلام ته جبرائیل علیہ الصلات والسلام وحی راوړي, اقرا دا ورته وایي اول والا دا قرآن اول والا. او نبی علیہ السلام فرمائی زه قاری نه یم, زه خو لوستون کې نه یم, ما خو چرته سکول نه دی ویلې, ما چرته مدرسه نه دی ویلې, ما چرته مکتب نه دی ویلې, زه چرته استاد ته نه یم. الله فرشته رالیږي جبرائیل علیہ الصلات والسلام ورته وایي اول والا. نبی علیہ السلام باندې وجود ټول خولی خولی شي, په نبی علیہ الصلات والسلام باندې داسې رپرپه راشي او یخنی پی راشي او بیا راشي. خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها ته فرمائی زملونی زملونی, اے خدیجۃ الکبرا پما بانے او سادر واچوا, پما بانے او سادر واچوا ما پٹکا. خدیجۃ الکبرا رضی اللہ فرمائی اے دا اللہ پیغمبرا تد سن یری گی تہ ہو یو دیانت دار انسانی, تہ ہو یو سچا انسانی, تہ خود غل خلق و غم خواری, تہ خود خلق و مصیبتوں کے دا وہ سر شریکی, تہ خود خلق و خوشالو کے دا وہ سر شریکی. اللہ بتائش کلا نہ رسوا کیسے چلو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دا ټول دا پیغمبر نمبرے خدمت دا دا خاتون اول خدیجۃ الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا معیت کی کینا سلام, او نبی علیہ السلام تر تسلی ورکڑا پا دین باندی, دا اللہ پا وحی باندی, دا اللہ پا قرآن باندی. زما محترمو من دی خپلی بچیانی الحمدللہ من سر مدرسے کی بچیانی دی قسم دا حدیث دا سی خکولی خیستلولی من تر رضیات مزاراتی قرآن او دا بخاری شریف دا مسلم شریف دا جلالین شریف دا علوم دینی او طرف تا وی نحی و صرف تا دیر متوجی وی او دا دین خدمت تی اللہ اخلی. دوار جان سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما دا نبوت چی سمر علوم نبویہ مارا وڑی دی دا دی طول علوم نیم حصہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تا الحمدللہ دا پا یاد باندے یاد دا لوی لوی صحابه کرام دا عائشه صدیقه رضی الله شاگردان دی. دا موضوع ډیر اوږد ده او تاسو وخت تیر کړی دی, زه به هرحال دا خپله موضوع را لنډول غواړم. د دې لپاره اوږد وخت پکار دی چې د مسلمانانو بیبیانې چې څومره دي الحمدلله هغو د دین اسلام څنګ خدمتونه کړي دي, او دغه شان ته کې نوجوانانو دغه شان ته کې خلفای کرامو هغه د دین سره څنګه خدمت کړی دي, د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره څنګه مینه محبت کړی دی. الله دې په دې دور کې هغه مینه محبت مونږ ته نصیبه وګرځي. زما محترمو الله رب العالمین دې مونږ د دین د وارثانو کې شامل وګرځي. العلماء ورثه الانبیاء خپل بچی دینی مدرسو ته ورکړي, خپل اولاد دینی مدرسو ته ورکړي. ان شاء الله ستاسو بچی چې عالم شي د قیامت په ورځ باندې به یو لاک سلیری زر زیاتو کم پیغمبرانو پا صف کی را پاسی, او بیا با اللہ رب العالمین در تمام مخلوق نمخ کی دے علماء تا اعلانو کی زید جنت طرف تا بغیر حسابا او بغیر کتاب جنت تا داخل شئی. دا با سوکی دا با فرشتی نی دا با جنات نوی دا با بل مخلوق نوی دا با زما استا بچی وی دا با زما استا بچیانی وی دا با زما استا معلماتی وی دا با زما استا متعلماتی وی دا با زما استا معلمین وی دا به زما استا متعلمین وی چې د الله دین ازده کې او بیا انسانیت تخی. نو زما محترمو چې دې دور کې دا د فتنو دور دی. نن خو داسې دور راغلی دی د ټولې دنیا یهود او نسوارا, د ټولې دنیا هندوان او سکان, د ټولې دنیا قادیانیان او اسرائیل دا یو موټی شوي دي د دې قرآن خلاف, د دې دین خلاف, د دې علماو خلاف, د دې جوماتونو خلاف, د دې مدرسو خلاف, د دې خلاف هغوی یو مشن روان کړی دی. الله تعالی دې دې مشنونه په دریابونو کې لاهو کړي, او الله رب العالمین دې هیڅکله په دې کې نه کامیابی. خو الحمدلله په دغه خراسان په خطه باندې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې لپاره دعاګانې غوښتلي دي, موږ دپاره دعاګانې غوښتلي دي. نن د دې علماو برکات دا دی الحمدلله. زه نن خور ته خور ویم, بیبی ته بیبی ویم, مور ته مور ویم, په هغه انداز باندې دغه فرق او جداوالی ماته نن دې ملا ښودلی دی. دې عالم راته ښودلی دی, دې د پیغمبر د دین راس وارث راته ښودلی دی. نن چې دغه عالم په رشیا کې نشته, په روس کې دغه عالم نشته, هلته د مور او د خور فرق نشته دی. هلته کې خلک نن چاینا ته وګورئ, نن فرانس او جاپان ته وګورئ, نن یورپ یپان ته وګورئ, نن د دې ملا برکت دی الحمدلله. زه حلال شیز خورم, د حرام نه ځان ساتم. د دې عالم برکت دی چې نن زه د خنزیر د خوراک نه د ده په برکت باندې الله بچ کړی یم.
ما محترم دار علماء وبركات دي ده حرامو خورلونا الله رب العالمين ده دي دين ببركات ده دي علماء ببركات الله من بچلو ده شراب اسکلو نه بچلو ده زناگانو نه بچلو ده پردي حق ده خورلو نه بچلو ده پدي دين کی دي دادا نبی علیہ السلام پر اولے شوی نظام کی لی دا پا دا قرآن کی لی الحمدللہ نن دا پاکستان نن دا ٹولی دنیا دا اسلام یو خطا او دا اسلام یو مرکز گرزے دلے دے نن یہود و نصارا دا نگواری چی در تلی دا مرکزیتی تا سو گوری ٹولا دنیا کی کدا دعوت و دا تبلیغ مرکز دے اگر پاکستان کی لے کپا ٹولا دنیا کی دا دینی مدارسو دا حفظ شعبی لی الحمدللہ دا ٹول نزیات حافظان پاکستان کی پیدا کی گی کٹور دنیا کی دا دینی علومو علماء کرام فارغی گی نا دا چترال نوالا کراچی پوری دا دا لوی لوی مدرسی دا دینا علماء فارغی گی کا مجاہدین او گوری الحمدللہ دلتا مجاہدین اشتا دے کا دا تصوف خان خاگانی او گوری لوی لوی پیران الحمدللہ دا پاکستان کی اللہ منتنصیب کلی دی دا طول شعبی دا دین دی دا تصوف خان قام زمادا دا دعوت دا تبلیغ مرکزم زمادے او دا شان دی جهاد اسلامی مرکزونم زمادی دا علماء دا خفاظم زمادی نن دا غیر نبرداشت کی چی دا هر شعبی دا تا تا اللہ نصیب کردی اگر مستقل کوشش کی مستقل طریقی سرا زمان پا منز کی جداوال راولی لیکن دا دیوبند برکات دی دا روم دیوبند برکات دی چی منگل دا مختلف شعبی پا مختلف طرق و سراک لدی هر یو سرا با محبت کرو او دا غیر پارا با دو آگان گوارو چی اللہ دا دعوت و دا تبلیغ کارم پر طول دنیا کی جاری و ساری و ساتی اور الحمدللہ دا دی طول هر سچرا واخلی زمان محترم و مومنان و مسلمانانو نو دا دی سرخیر ها علماء کرام دی چی کم و داری سن علماء کرام فارغی گی دا علماء کرام دا انبیاء کرام دا دین وارسان دی او دا نور شعبا جا برشان روان دی پا دی سر سر چی منگا دا اللہ رب العالمین یاد دا اللہ ذکر دا پخپلو کرونی کی شروع کو پا نبی علیہ السلام بانی درود شریف مجالس شروع کو دا کلمی طیبی ویر شروع کو استغفار شروع کو انشاءاللہ کرونی کی با اللہ برکات راولی رون با زمان منور بی اب سوس تاری نندور کی دردون آغا منور تیا دردون آغا نور آغا ختم شویرے آغا پا سسرا ختم شویرے خفکی بی بنا آغا پا موجود دور کم اللہ بی چیز آغا اللہ آغا دا موبائل پا شکل کی دا نیٹور پا شکل کی دا فیس بک پا شکل کی او دا اشان مختلف طریقو سرا نن زمان دردون آغا ایمان آغا نور آغا کم یدو طرف روان دے ایمان تا چی نور حاصلی گی او ایمان کی تر تازہ کی گی دا پا اعمال صالحہ سرا او دادا اللہ پر ذکر سرا دادا اللہ پر یاد سرا اللہ رب العالمین دی زمان دا وینا ستاسو دا ناس دا خپل رضا سببو گردی زمان محترمو چی دا خپل جبہ ہر وقت دا اللہ پر نوم باندے منگا لمدہ صافو ستاسو خدمت کی وارز کم خوین دو میان دو تم عارز کم چی کم سے کم دا تسبیحات و دیر زیادہ پابندی کوئی سمر چی دا نکی دیشی تسبیحات لولی سحر سلسل پیرے لا الہ الا اللہ او سل پیری درو شریف او سل پیری استغفار سل پیری دریم کلمہ دا سلور تسبیحات دی سل سل پیری سحر سل سل پیری ماخام دا لولی چا اللہ کور کی برکات راولی انشاءاللہ قرآن تلاوت کوئی دی تلاوتون اس ربق کورونو کی منورتیا را دی زمان کورونو با دنون ندکوی شیطانان با تختی او دا غشان تا که بیماری مصیبتونا تکلیفونا مسائل دا با اللہ تعالی کمائی چلی چا قرآن بستلے کی گی پا کورونو کی انتا با برکات را دی اس بدا سی وکو انشاءاللہ اللہ رب العالمین فرمائی فرض کورونی از کورکم اے خلقو تاسو ما یاد آوے پز مکبانی از کورکم زبا تاسو پاسمان کیا دوں فرض کورونی تاسو ما یاد آوے دی گنانگاران و انسانانو پا مخی از کورکم زبا تاسو دا پاک و فرشتو پا مخی یاد آوے فرض کورونی تاسو ما یاد آوے پز مکبانی از کورکم زبا تاسو پا عرش کیا دوں تاسو میں پا فرش یاد آوے زبا پا عرش کیا دوں ندا اللہ رب العالمین نم علیستلو سر برکات را دی دا ٹیم نہ دمانزہ دے مولانا زکریہ رحمت اللہ لکھ لی دمونس پر ٹیم کی دے خبرو دیر احتیاط کوئی اور دمون نہ علاوہ ٹیم نہ تمیلاوی گی دا اللہ ذکر سرا دا خفل جب ہر وقت کے لمدہ ساتھ ہے نوچے کوشش کیو من دا اللہ نوم اخلو دن نخو ماحول طول دا زنانہو دے حل تا دا غوپا آہستہ واسرا پا جہری ذکر بانے بھائیو دو درے منٹا واخلو انشاءاللہ چی زمان دارون اللہ رب العالمین منور کی دا لا الہ الا اللہ کی دو جزری یو تا اثبات ویلے شی بلتا نفی وائی دا زلو دے پا دے زلو بانے نظر واچوا دے زلو تا دا سے وہ گورا او دا دی زینا دا لا الہ دا دا سے راکا گا لا الہ او پا دی کے دا ہوا یا چی دے اڑکی چی کم شرکیات دی بدعات دی ناروا کارون دی حرام خوری دا اللہ تعالی زداد پاکوم دا ہر سب پا دی
نفي سرا دارا وباسم لا اله فديها باندې شاته غردون داس يا شرف مولانا زكريا رحمه الله عليه بخبل مريدانه تا هم پدي تر باندې ذکر خودلو باقي خلق ذکرونه کوي جمعتون کې هغه ټوپونه وي څه کوي څه کوي مونږ ته د علماء دیوبانی یو ډیر عجیب انداز سره سیستم خودلې او بیا په دې دور زمانه کې مولانا زكريا رحمه الله عليه قبر دی الله تعالی د انواراتو نه ډکی الله وتعالى په جنت البقیع کې زیور کړی دی او په ټوله دنیا کې الله سره منور ګرځول دی یو فضائل اعمال کتاب چې دا وګوري نن په ټوله دنیا کې چې کوم دی قران پروت دی هغه د احادیثو مجموعه هم انته پرته ده دا برکاتو وی مولانا الیاس رحمت الله علیه په یو ځای ناسو فاصل فاس د الله نوم به اغیستلو نه هګینټې به ذکر کړو وایي نن چې دعوت او تبلیغ په ټوله دنیا کې دومره عام شوی دی دا د مولانا زكريا رحمت الله علیه ذکر برکاتو نو چې موږ د خپلې ژبې د الله په خوب نوم باندې دا لمدې ساتو دا شانته کې تاسو ته اجازه تم ده چې تاسو د سهار او ماښام د تسبیحاتو پابندي کوئ ان شاء الله د سر الله رب العالمین ډیر زیات نور راولي نو دا نفس سرا رته بلک سوچ کوي او روغونه به دا سر شاته راوړي او د خیوګې ته به داسې اشاره وکړي چې دلته هر څه کدورتونه ګناهونه حرام خوري الله ستانه فرمانی راځي دی لته الله دا هر څه شاته ولم او الا الله الله ستا محبت لته راوړم دا به څو منټه وکړي ان شاء الله بیا با دا غن اوسو د اسمی ذات له اون د ذکر کو بیا ان شاء الله دعا صحیح دی شش تر اجازه افضل الذکر لا اله الا الله محمد رسول الله ما ته ګورې لا اله الا الله کوي شبا کو لا اله الا الله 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 يا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خداه روح ابي وامي يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نفسرا او استباس را دومره پته ولګی دا چې ما د الله رب العالمین محبت د خپل تواچو مولانا زكريا رحمت الله علیه به فرمایل مونته به زمون حضرت فرمایل چې بیا به دې پسې دویم نوم استباس را صرف دا غړه ته دا محبت د الله ور واچوي اخر کې استباس الا الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خداه روحي ابي وامي الله نور السماوات والارض
الله دا خوږ نوم یو بزرگ فرمای چې یو لوی بزرگ وفات شو یو ډیر لوی ولی وی د شپې مې خوب کې ولیدلو چې حضرت ستا سره الله رب العالمین څه معامله وکړه وی الله رب العالمین زما تمام عبادات چې څومره وو هغه یو طرف ته الله پرېښودل معاملات مې یو طرف ته پرېښودل نو معاشري زندگی مې یو طرف ته پرېښودله عائلي زندگی مې الله یو طرف ته پرېښودله وی الله رب العالمین ما ته وفرمایل چې اے بزرگا ته چې د شپې ودوې او ته په یو ډډه باندې ستړی شولې او په خوب کې په بله ډډه باندې واوړېدلې او د خوب په دوران کې ستا سوچ او فکر نه و اے زما بندا په تغه وخت کې چې ته کله په بل کروټ باندې اوړېدلې په بله ډډه اوړېدلې نو تاوی الله درو شریف علی اللهم صل علی محمد بارک وسلم صل علیه یا رب صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم صلی الله علی النبی الامی و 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 صلی الله علی النبی الامی صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي فدينيت هواي درو شريف کے دا ڈائریکٹ نبی علیہ السلام ترسی او دا اللہ نہ زمن دا پارا دا مغفرت دعا وڑی دا زمن عقیدہ دا خدا اہل سنت والجماعت علماء دیوبن عقیدہ دا کہ نبی علیہ الصلات والسلام پخپل قبر کی پ حیات برزخی سرا جم دے دے نبی علیہ السلام باندې زمنگا دا درو شریف پیش کیگی صلى الله على النبي الأمي صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي تاسو درو شریف وایي الله به تر ټولو کې هم با وخت دی مته صلی الله علی النبی زړه مې غواړي چې په تاسو ډېر ډېر درود ولرم نبی علیہ السلام یې څومره وخت یو حساب په تاسو درود ولرم دا درې حصې به نور کړو نکوم نبی علیہ السلام ته فرمایل لږ خوږ شه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه مې غواړي چې دا نیم وخت به په تاسو درود ولرم دا نیم وخت به نور عملونه کوم نبی علیہ السلام ته فرمایل لږ نور هم خوږ شه یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دری حصے با پتاسو درود لولما او دا یو حصہ با نور اعمالو کی شامل شم نبی علیہ السلام تا بیاو فرمی نورم خوک شا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بر دا فرائضون علاوہ زچی کم عمل کنو با بزر درود شریف کوما او دا جب بار وقت پتا با نبی درود شریف لمدائی پتا با درود پاک لولم نبی علیہ السلام تا فرمیل فتوکوا حمک اللہ با دی دا ہر غم نبی غم کی دی دنیا کی خمونگوی چی مشکلاتو نبش بیمارو مصیبتونو نخ دا اولاد غم دا بچو غم دا مال غم دا ټول هر څه چې راوالو دا ټول غمونه غمونه دي کنه نو چې د نبی علیه السلام سره زموږ محبت وي نو ان شاء الله دا محبت سره به الله زموږ تمام مشکلات حل کړي زموږ محترمو چې موږ ډیر شوق سره محبت سره د نبی علیه السلام د سنت طریقو سره محبت کوو د نبی علیه السلام د طریقو محبت قسم په خدای زندگی د انسان بدلوي دا لکه غوندزي ما تاسو ته وی چې څوک په څلوېښت کاله کې وفات شي څوک په اتیا کاله کې او څوک په اخري کې ډېر عمر شوي شپږ شلې کاله عمر یو خو بیا مرګ دی مرګ نه خلاصې نشته نو دا فانی دنیا ده او دا موږ د الله په دین باندې دنیا له ترجیح ورکو د الله د پیغمبر په طریقو باندې موږ دنیا سیزونله دنیا کډو کوډو له ترجیح ورکو نو یقینا ځان له خسره آخره اخرت خپل ولې تاوان کوو اخرت خپل ولې نقصان کوو هغه د همیشګیری زندگی هغه د همیشګیری زندگی نن خو دنیا کې د دنیا مال د دنیا اولاد د دنیا جاه د دې د وجه نه موږ نه اخرت هېر دی او قرآن کې الله صفا فرمایي الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر الها د غفلت په خوب ودري اصل کې آیاتونه د مشرکین مبارک را نازل شوې د یهودو مبارک
الله رب العالمین فرمای دا مسلمانان ډیر خري دیو ته مبلغ پخپل تبلیغ کی بیان کی خطیب ورته پخپل خطبه کی بیان کی معلم ورته پخپل درس کی او دغه شان ته کی مدرس ورته پخپل درس کی په غم کی او په قبر کی په جماعت کی علما کرام لګیا دی دا خلک را بیداری وختن فوختن دیو جن محترم الها وی دا خالق دا غفلت پا خوب ادھرے الها دا غفلت پا خوب ادھرے سورت تکاثر کی اللہ فرمائے دلی سورت نمم تکاثر دے الها دا غفلت پا خوب ادھرے دا خالق دا سنا دا قبر دا یوازی والینا دا حشر دا میدان نا او دا اللہ پا مخ کے دا پیشے نا دا دری خبری ذہن کے واچ ہوئی یو خالق دا قبر نا غافل دے چیزا با دے قبر تا یو ذلی زم او دے قبر کی بزر یو ذلی یکی وازم توری تیری بوی زما بس حال وی دا وی الها دا غفلت پا خوب دا خلق دا سی او دا دے پرات دے بیا دا حشر دا میدان نا او بیا دا اللہ پا مخ کی اللہ رب العالمین با قاضی القضاء اللہ رب العالمین با قضاء دا فیصلو پا کرسے بانے کما یلیق و بشانی سن چی دا خودی دا شانس رکھائی گی فریق فی الجنت و فریق فی سعیر اگر لوی او رضو ایرا روانا دا اگر ورجی دا پارا دی دنیا کی اللہ تعالی زندگی در کرلا چھے پا دی زندگی کی تدا سے اعمال اکی چھے دا اللہ مخ کی پیشی او تا تخیلات کی عمل نامہ او سرٹیفیکیٹ ملاو چی او تسی دا جنت تروان شی اللہ دی اگر ورج منتا نصیبہ ہو گر دی دما محترم و مومنان و مسلمانان وی الہا دا غفلت پا خوب دا خلق ادری ادری وی نن مسلمانان ہم ادری بعض مفسرین لیکي چې آیاتونه خو د یهودو نسواراو د مشرکینو لپاره نازل شوي وو خو نن مسلمان هم ځان اوده کړی دی وایي دا ولې ودرېد او موږ ته به د شاه منصور صابق صاحب الله تعالی دې په عمر کې برکت واچي په ترجمه کې به وایي الهاکم التکاثر د غفلت په خوب باندې اوده دي اوده دي اوده دي حتی زرتم المقابر نو بیا به پکې موږ ته وایي چې دا سوال پیدا کیږي مت تکاثر دا خلق د صد وجه نه ودی اے ات تکاثر د وجه د تکاثر نه تکاثر محبت پړه کې غلې شوی لري نو خلق د غفلت په خوب ودی نه سبب په مرگ حمله ورشي او مرگ به ځان سوي سي نو بیا به فرمایل مت تکاثر تکاثر سے سجده نو حب المال د مال محبت د اولاد محبت د جائیداد محبت د بنگلے محبت د بیبی محبت دا سڑے دومره گرفتار کړي دي چې د اولاد په محبت کې گرفتار د مال په محبت کې گرفتار د جائیداد په محبت کې گرفتار د بیبی په محبت کې گرفتار قبر هیر کړي دي حشر هیر کړي دي الله مخ کې پیشي هیر کړي دا کله به بیداریږي حتا زرتم المقابر د قبر ته په پښتو کې مخبر وای په عربی کې متقبر وای په انګلیش کې متقبر وای په پارسی کې متقبر وای الهاکم التکاثر د غفلت په خوب باندې ودی دا مشرکان یهود او نصارا او دا بيدینا د حشر نه د قبر نه د الله مخې پیشې نه ودی دی ودی د وجه د دنیا د کډو کډو د محبت نه التکاثر د مال محبت د اولاد محبت د دنیا د لوی لوی عہدو محبت دے دمرا گرفتار کڑے دے چتن اخرت ہر کڑے دے کلمہ بھی داری گی دے ادھرے ادھرے شیخ سے بفرمائل دے ادھرے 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 حتا زرتم المقابر چ نا سب پ بد بنے مرگ حملہ ورشی مرگ بہ راونی سی زرتم المقابر یو گٹ تب مخ اول تب شاشی بیچ نہ کر منکر فرشتی راشی او دے قبر کی رانیخ کیو کی نہیں او دے بیا اخو دی خدا سی وګوری کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون بے بدا سے اللہ سمروڑی ہائی افسوس دلتا مفسرین لکی چھتا دے مسلمان خو بختور دے علماء و تا بیان کی قبر و تر آیات کی دا قبر یوازی والے و تیار آیات کی دا قبر تیارہ و تر آیات کی دا دیو سوچ راشی عمل نیک شروع کی صدقی ور کی نفل نہ کی تلاوتو نہ کی ذکر نہ کی دا مسلمان کامیاب دے تباہ و برباد آغا مشرکان دیو بیدی نہ دی او خودی طرف تا سوچ نشتا کلمی ویلو تا اسلام راڑولو تا سوچ نشتا اللہ فرمائی لترون الجحیم اللہ بہت را جہنم دروازی او کڑکے دا سے کولاو کی بخوا بچی مولانا تخلیقو لو خلقو بنا مانا او سی دا موبایل منگ رواغ استلو نو پا امریکا کی مروری او دلتا جو کولاو گرز اردخاری گنا خاری ما دیت دم رزورو کو مولانا بوی چې حدیثو کې راغلی چې نبی علیہ الصلات والسلام سره با د دې مړي ملاقات کیږي پرې سړیا غدل ته بشه جانا کې مړ لیو ته چې د نبی علیہ السلام سره ملاقات کیږي نو نو ګورې سوچو کې فکر وکړې ګره
زما محترم مؤمنان مسلمان دې دومره زور وکړو چې ما ته زما ورور په امریکا کې ناشته په برتانیې کې ناشته په روسیې کې ناشته لیکن محبت سره زو سره موبایل کولاو کم نو په کم انداز سره زړه سره خبرې کوم سوچو کې زما محترم مؤمنان مسلمانان په هر حال بجلی راغله خوینده میندو ته درخواست دی کې دعا وکړي ان شاء الله او د الله خوږ نوم او خپل هغه باخیری او درو شریف وایي تو دیو تب اللہ جہنم کارا کلا ترون الجحیم اللہ بدی مشرکان ہوتا بی دین ہوتا یہود و نصارا ہوتا جہنم کارا کہ اللہ دے داغے نمک بچو ساتھی تھا مجھے دے مرگ نمک کے مخ کے مونگ دے خبری تیارے کو چھ قبر را روان دے حشر را روان دے خا بجلی راغ لا او دا اللہ نم اغسطل پر ذکر کے باقی ہو ما تاستو دے بزرگ خبرہ کولا یہ بزرگ فاسر بل بزرگ پخو کی اولدو اللہ دے سر سمع عملہ وکڑا ویسیب اللہ را سردام عملہ وکڑا طول اعمال میں یو طرف تکلل معاملات معاشری زندگی عائلی زندگی دوجری زندگی دجمعات زندگی دبازار زندگی آر سے یو طرف تکلل اللہ وی اللہ را تو فرمائل اے زما بندہ کلچ تدش پی پا خوب کی ادوی پا یو طرف بانستلے شلی او بل طرف تا پا خوب کی اولی دلی او پا دغا وقت تا زمانم اغسترے دے اللہ ما تا اغا نوم دیر خون را کرده ره ما دا اغا نوم اغا تا سوچ سره نده اغسته اغا تا یو فکر سره نده اغسته اغا تا پا دی نیت نو اغسته چی زده خپرل پی صفا کم یا اللہ تا پی صفایی بیان کم اغا غیر اراده تن ستار جبی نو تلیو خو ما تا اغا نوم دیر زیاد خوشه و دا غی پا برکت می تالا بخشش در خو بهر حال دا اخیری نوم دا اللہ ده پا دا غا ذکر کی بیا دعا کو خوا شاباس اللہ نم با اخلی او پا دیخ پر لبانی بے چسپان کوئی سوچ با کوئی چی زما دا اللہ محبت زمار تا کشی اللہ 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 Allah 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam Fidahu ruhi abi wa ummi Ya Rabbi salli wa sallim daiman abada Ala habibika khayril khalqi kullihimi قرآن دا ختم پا وقت کی اللہ رب العالمین یو دعا خامخا دا ناریناو دا زناناو اللہ تعالی قبلی مجھے من شوق و محبت سر درو شریف ہوئیو او دا غینا پاس با دعا وارو اللہ ما خوشحالکا خویندو میندو تم درخواست دے چھے درو شریف دیر شوق و محبت سر ولوری او دا خپل در راز اللہ رب العالمین تم خامخ کئی اللہ تعالی دے ٹیم کی خامخا یو دعا قبلی دا جلالین شریف ختم دام دا قرآن ختم دے دا بچو دا حفظ دا بچو دا ناظری ختمون دام دا قرآن ختمون دی نو پا دین یسر چی دیر زیادی فرشتی را غلی دی نو زمان پا دعاگانو بانی با آمین وی نو شوق سر درو شریف وی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد بارک و سلم و صلی علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد بارک و سلم و صلی علی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إله العالمين يا الله د جلالین شریف دا ختم مبارک الله په خپل بارگاه کې منظور او قبول وګرځي الہ العالمین یا الله د قران مجید دا ختمونه په خپل بارگاه کې د خپل رضا سبب وګرځي الہ العالمین یا الله د مولانا رضوان محمد صاحب
او د دې مدرسې د باجیګانو الہ العالمین دا سعی او دا کوشش الله تعالی دا خپل رضا سبب وګرځي. الہ العالمین دن ته چکه مې بچیانی الله متعلمات راضی الله ست دین زده کوي. الہ العالمین د دنیا د مشکلات نه الہ العالمین کورونو کې مشکلات ختم کړي. الہ العالمین د بیمارو مصیبتونو نه بچو ساتي. الله خپل رحمتونه په کورونو باندې را نازل کړي. الله برکات ورته نصیب وګرځي. اے الله د خپل قهر او د غضب نه مونږ ټول بچو ساتي. دې قران شریف دې ختمونو باندې الله مونږ ته خوشحالیانې د دنیا نصیب کړي. الله مونږ ته په آخرت کې خوشحالیانې نصیب کړي. الله مونږ دا دیکھلاوه او خودنه کوو الله ته په عبادت باندې قبول کړي. اے الله ته زمونږ ناراضی شي. اے الله ته زمونږ ناراضی شي. الله دا سے راضی شي بیا چرتم ناراض نه شي. الله د دې مسلمانانو پړونو کې یا الله چې کوم حاجتونه دي زما د خویندو میاندو پړونو کې الله کوم حاجتونه دي شرعي حاجتونه دي الله د ټولو حاجتونو د غیب خزانو نه الله ته پوره کړي. اولاد نیک عمل صالحه کړي. الله زمونږ اولاد د مور او پلار تابعداران جوړ کړي. الله د خپل استادانو تابعداران جوړ کړي. الہ العالمین د خپل قهر او د غضب نه الله تعالی بچو ساتي. الہ العالمین الله خپل رحمتونه را نازل کړي. الہ العالمین الله هر خیر نصیب کړي. الله زمونږ د ټولو وړلو ګناهونه معاف کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زمون کامل مینا محبت نصیب او ګرځي. زمون په کورونو کې الله سنت طریقې الله مونږ ته نصیب او ګرځي. هر انسی شیطان نه الله مونږ بچو ساتي. اے الله د جن شیطانانو نه مونږ بچو ساتي. الله زمون اولاد نیک عمل صالحه کی. زمون کورونو کې الله اتفاق او اتحاد نصیب کی. زمون د کورونو الله بی دیني طریقې الله ته ختمه کی. الله مونږ ته کور کې الله پنځه وخت مونږونه نصیب او ګرځي. الله مبارک میاش د رمضان المبارک را روانه ده. په دې کې دروځي او یا الله د تراو او د قران د ختمونو اسانتیا مونږ ته الله ته نصیب کی. یا الله زمونږ د بدنونو یا الله د خپل عبادت د پر الله ته خالص کی. الله ته زمونږ د ټولو ناراضی شي. الله دا سي راضی شي بیا چتم ناراض نه شي. الله زمونږ پر رزق کې برکات واچي. الله نن معاشي نظام الله یو ډیر خطرناک طرف ته روان دی. زمونږ معاشي نظام الله ته صحیح کی. الله مونږ ته د حلال او رزق نصیب کی. الله مونږ د حرام نه بچو ساتي. الہ العالمین د ملک په حال باندې الله ترحم وکي. یا الله د ملک په حال باندې الله ترحم وکي. الہ العالمین د امه هنګایانی الله ته ختم کی. الہ العالمین زمونږ په فصلونو کې برکات نصیب کی. زمونږ په زمیدارو کې الله برکات نصیب کی. زمونږ په کاروبارونو کې الله برکات نصیب کی. اے الله اے الله د چانی کی رښتینی وی الله نیکی رښتې ورته نصیب کی. یا الله د چانی کی رښتې وی الله اولاد نیوی الله نیک عمل صالح اولاد ورته نصیب کی. الله د چا اولاد وی نارینا اولاد نیوی الله د دې ختمونو په برکت د دې قران د درس په برکت د دې مدرسې د استادانو د دې شیخ سره په برکت الہ العالمین نارینا اولاد ورته نصیب کی. الہ العالمین زمونږ اولاد نه کامل صالحه کی. الله د مور او پلار مؤدب کوین کی بچیان جوړ کی. الہ العالمین یا الله د اخلاق رزایلون الله مونږ بچیان بچو ساتي. الله خيستا اخلاق ورته نصیب کی. الہ العالمین د دوړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د قران د ختمونو په وخت باندې الله کمی د خیر دعاګانې غوښتلې الله مونږه دعاګانې غواړو الله مونږ ته نصیب کی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم کم انسی شیطانانو نه جن شیطانانو نه الله امن غوښتلې الله مونږ امن غواړو الله مونږ ته امن راکې. الله څوک د بلډ پریشر بیماران دي الله ته ته شفا نصیب کی. څوک د هپټایټس سی بیماران دي الله ته ته یا الله شفا نصیب کی. یا الله څوک د شوګر بیماران دي هغه ته شفا نصیب کی. څوک د ګټنو بیماران دي الله ته ته شفا نصیب کی. څوک د کینسر بیماران دي الله ته ته شفا نصیب کی. څوک د هارت د دوري بیماران دي الله ته ته شفا نصیب کی. الله په بدنونو کې چې کم قسمه بیماری دي الله د هر مرز او د هر بیماری نه مونږ ته نجات نصیب کی. د قرآن د ختمونو په برکت باندې صحت کامله الله مونږ ته نصیب او ګرځي. الہ العالمین چې کورونو کې بیماران دي الله ته ته شفا نصیب کی. الله مونږ روحاني بیماران یو الله د قران سره او حدیث سره الله مونږ ته شفا نصیب کی. الہ العالمین چا دعاګانو لپاره ویلي دي الہ العالمین یا الله چا باندې قرض دي الله قرضونه د غیب او خزانو نه د قران د ختمونو په برکت باندې الله تعالی ادا کی. الہ العالمین ډاکټر تاجدار حیدر صاحب
او عطا الرحمن صاحب او دا شانتکی ڈاکٹر وسیم صاحب دیو دا سپیشل دعاگان پارا درخواست کرده دی الہ العالمین اللہ دا دی ختم پا برکت بانی اللہ دا طول مشکلات حل کی اللہ دا دیو مشکلات هم حل کی اللہ تعالی منگتا یا اللہ پا دی دنیا کی اللہ دا اعمال صالحہ و توفیق نصیب کی اللہ دا ہری وڑی لوی گناہ نمونگ بچو ساتھی اللہ ننستا پا دی دی مدرسہ کی منگ راجم شیو دا شیخ صاحب سر اللہ دل تناس دیو یا اللہ دا باجگان سر اخپل شاگردان ناس دی دی یا اللہ جلالین شریف پا قرآن مخیط دی اللہ دا دی پا برکت بانی زمان دا طول وڑی لوی گناہ نم معاف کی اللہ من نن توبہ و باسو اللہ بیا بمن گناہونا نکو اے اللہ تا زمن گناہونا معاف کی اللہ من تا دا توبہ توفیق نصیب کی بخپلو گناہونا بانے پیخمانتیا نصیب کی اللہ من تا جنت نصیب کی اللہ من تا جہنم نبچ ساتھی اللہ من تا جامع کوثر دا نبی علیہ السلام پلاسو نصیبہ و گردائی اللہ من تا خپل دیدار نصیب کی اللہ من تا جہنم نبچ کی اللہ پا پولیس رات بانے من تا بجلے دا پڑک پشان پورے باسے اللہ دا حشر پا میدان کی اللہ من تا پخیلات کی عمل نامہ نصیب کی اللہ دا نبی علیہ السلام شفاعت زمان دا ٹولو نصیبہ و گردائی اللہ دا زنگدن پا وقت کی اللہ من تا کلمہ نصیب کی اللہ دا زنگدن پا سخت کی اللہ من تا کلمہ نصیب کی الہ العالمین دا دنیا دا مصیبتونو او دا تکلیفونو نمان ٹول پا امن سرکی دا ختمون پا خپل بارگاہ کی اللہ قبول و منظور و گردائی دا مولانا رضا محمد شیخ صاحب اللہ تعالی دا دورزی او دا شپی الہ العالمین اللہ دلتا دا چہچہاتی و بلبلان یا اللہ ستار قرآن درس سارا پیغمبر اسلام دا حدیث و درسون اللہ دلتا جاری دی یا اللہ دا باغ و بہار دا قیامت دورزی پوری دا سی جاری و ساری و ساتی الہ العالمین دا دی مدرسی چی سمرا معاونین دی متعلقین دی او یا اللہ سمرا محبت کی دے مدرسی سر یا اللہ الہ العالمین طولو تا جزائے خیر نصیب کی دے مدرسی چلولو والا تا الہ العالمین دے غیب رو خزانون الہ العالمین مال حال کی و تبرکات نصیب کی الہ العالمین کاروبارون کی و تبرکات نصیب کی دا اخلاص یا اللہ پخپل بارگاہ کی دے خپل رضا سبب ہو گردائی اللہ زمان دا ختم مبارک دا ذکر مبارک دا دروش شریف مبارک اللہ دے خپل رضا سبب ہو گردائی اللہ منتا سحر و ماخام دا تسبیحات و کل توفیق نصیب کی منتا دا استغفار ویلو توفیق نصیب کی دا گناہون دا توبے دا پارا دا نفلون و کل توفیق نصیب کی اللہ زمان پا ظاہری بدن وانی مرحمو کی اللہ زمان پا باطنی بدن وانی مرحمو کی اللہ زمان پا روح وانی اللہ ترحمو کی اللہ زمان روحونا بیمار دی قرآن سر و تشفا نصیب کی اللہ قرآن سر و تشفا نصیب کی یو ملٹ ٹول پخپلا سرون اخکتا کئی یو ذل درو شریف ہوائی چی سم اقصد مو دے آغا دا اللہ نا او وارائی صل اللہ علم نبی رو الہ العالمین یا اللہ دا حرمین و شریفین و حفاظت نصیب کی دا حج و عمری اللہ ازاد کی یا اللہ دا دین مدارس و حفاظت نصیب کی دا علماء و حفاظت نصیب کی دا مسلمانان و حفاظت نصیب کی یا اللہ پٹولا دنیا کی چسوک دا دین خدمت پا کمی طریقی سر کی اللہ دا خبال رضا سبب اگر دائی او پا وقت دن کدن کی اللہ زمان پٹولو پا جب بانی دا پاک کلی مراولی چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقه محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین دا ٹولو مبارک شیئی